پاک از مکا فساد مکوه د یو بل ویني متویاوه مونږ ټول یو الله یو رسول یو قرآن منلو والیو نو بیا دا دشمنه ترپکنه ولی عدالت ملزم شیرباز تا آخری وارننگ ور گئی کچر ملزم نہ مقدمے دا کاروائے پا دوران کس مداخلت کو نہ تو ہی نے عدالت پا جرم کی با دا ملزم خلاف بلا مقدمہ درج کرے شی تخپل بیان جاری ساتا مسٹر وکیل صاحب جناب والا تو یو وکیل لمبے آخری ذمواری داوی تو ہیلپ دا کورٹ فار جسٹس جناب والا ملزم دا ظلم و دا دہشت کارا ثبوت دے دا غزناور دے چخپل تند دا انسان پا ویل ماتی دا دم خور دے دا سری خور دے دا جون ٹول انسانیت دا پارا دا مرگ پیغام دے کچر ظالم خلاف دا مظلوم پسر دا قانون سورے وے ننن بدا سڑے عدالت کی نوے والار پخوا بپانسی شوی وی جناب والا زا عدالت تا داخواس کوم چه ملزم شیرباز تا تا قتل پا جرم کے سخص نا سخص سزاور کری شی آئی مین ڈیت پنشمنٹ عدالت ستا دلائلو سر اتفاق کئی وکیل صاحب خدا عدالت پلیو طریقہ کار دے عدالت کی دا ملزم خلاف
یو گوام پیش نشو دا قانون دا تقاضا دا چی عدالت ملزم تا دا شک پا فیدا کے دا بری کے دو حکم ور گئی مبارک شاہ خان جی خیر دیوی رسم میرے پا خدای وی وکیل شیب چنن ز پا خپل رائے بارے دومرا خفے ماں دومرا خفے ماں وکیل شیب چی دومرا بتا پا خپل ناکامے باندے نئے خفا وکیل شیب پا خپلو بچو باندے رہے مکا انہی چی دا گانے گانے دور دے ہر شید وور پا بایا باندے خرسی گی منشی چی خان جی ورکا وکیل شیب لے او 50,000 روپے او پورا 50,000 چه وکیل شیب پی ماخام لما شوبانو لسویشی او دریگا تا دا 500,000 نبچ شوی دا پیسے اوچت کا او دا خپل سر خیرات غریبانانو کی تقسیم کا او زمانو خبر آورا شیر بازا چی دے عدالت خود بری کے ولی چی دا عدالت دروخ جن دے دا دروخ جنے یا دروخ جنیم او آغوارس لرے ندا کلی چی دا عدالت دا از یو دا سی جج تبا پیش کی گو جر تا چنا رشوت نا پیسا او نا سفارش چلے گی واغ عدالت تا گوانو موتا جم ندے واغ عدالت دے تا لا پاک عدالت تاسو دا شیرباز خان خلاف گوی ولی اونکا ولی او یری دی داغنا خبر دا یری نا دا خان سیب مونگا دا شیرباز خان نمک خوڑلی دی مونگا دا آغا خلاف گوی نشو ورکولی خان سیب سوک چی زما دا دشمن خلاف گوی نشی ورکولی دا قادر خان پا عدالت کی دا داس بودلانو سزا مرگ وی مرگ چل دے موری پا دوم را غٹ کیس کے زبری شما او بیام ستا پستر کو کیوں کی دی لما پر اتلو بانی خوشحال علی سا نخو دی زخ کول کرما او ندی زخ پلیسی نی سر اولا گوالا ما دا سنوی خبر ندا بچی چی یورا شی نبال لار شی او بیا کم بچی چی تا ٹوپک دش پیلے دا سوری لان دلوئی شی تا ہوئی مین دی دا سے جاڑی دا چھوے موری دا چھوے ماں چھے کلنہ دا دے کور پا درشل قدمی خی دی خوشحالی میں نا دلی دلی ملوح کل دا دروغ دا سلے ورکو ہاو وقت تیروم ناوے ماس مری پچیا خان بابا
ناوی تا مثال دا یو ماشین دا بچی دے پیدا کرل بس تا ڈیوٹی ختمہ شوا و یو خبرہ میں بلا یاد ساتا ناوی زمان وسو تبا دا بزدلائی سبق نخائے زکا چی زمان وسی ازمری دی ازمری پختون زان تاونه وی کمی پجول تاونه واغست لاسونا کمی پجول تاونه واغست لاسونا درسو پوری چی دی بدن کے ساوی نو خوزو خوب ضرور سربادا ما پا گونے چلونو ما مجبورا پورا ما تا سو سوزنوی لی دی دی مون پسی لاس موا
تاړو په سړی توم نه پويږي زه د قانون ملازم ما تا د پلار غلام نیم ای اس پی نه سر باسا نه ڈی ایس پی صاحب کس تاسو د قانون او سرباز د پختو سو اصول وی نه زما د بالخانه هم سو اصول شتا دا وخت تاسو ټول زما ملمانه او زدا نه غواړم چې دلته دی ویني پیشي نو بیا خپل عاشق سرباز ته ووایا چې وسله وغورځئ ڈی ایس پی صاحب وسله خو سو سرباز زما د پاره ډیر څه کولی شي سربازا دا زما د عزت سوال دی بیروبا تا په عزت باندې یو ځل خو څه سرباز سل ځله ځان قربانولی شي خو زما یو شرط دی ڈی ایس پی صاحب چې گرفتاری به صرف زه ورکوم زما ملګري نه ما ته منظوره ده ستا ملګري پړی شي سربازیا دا موږ ته د دوستان ښکاره شو او که په ځان ډېر بار پاتې نه شو او بیا هغه به څه پوښتنې مړه چې خپل یار په نیمه لار کې پرېږدي اوهو تاسو ته پته نه ده چې زه دلربا سره څومره مینه کوم تاسو ته ښه پته ده چې زه دلربا په هېڅ قیمت نه شم خفه کولی بیا یو جاجر په موږ باندې تش کړه چې دا غم دې غوښ شي زه ته هم لاشئ ته وابیا نه لځئ نزي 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 سربازیا روخانگولا زی چیزو دی پخپل حال پریرا خود دیو نکل شودا دوابیا زی چیزو ستا قانون نه د دلربا مینه گرفتار کړم زه چې ځو راځه نن زما د مینې په مخ کې ته سرباز خان بدماشې پهلو ده سکینې ناوې دښمنو دې خوراشه دې خوراشه مبارک پاشا مبارک پاشا خوشاله نه وکي زما بچه سرباز خان تا قانون په پنجره کې داس خسته لګي دو لکه د زمري په شان زمري په شان والله چې ما ته خپل ځواني را یاد کړل موره تر کومه پوری په دې کور کې دا جهالت وي تر کومه پوری په خپل وخت د خپل صبر بندونه اچوي تر کومه پوری په خپل پر هرمو د خپل بدنصیبه پټه تړي هاي پوری تر سو پوری چې مرګ نه راغلي نه تر کومه پوری چې دا تا بوډا ژوندې وي کنه نو خا دا ورځ مرانه پستر غونې دي دا چپ شه مرادا بچي چپ شه ها ما ته خبر سره بد ده چپ شه مرادا چپ شه مرادا چپ شه هغه ته مخ ته ونه درېږي اترو لري ته تبم سوې یا الله تم جو لے کی خیر واچی رکشا بڑا پدو قسم یوج نے کبو نکڑا اگے جینے نا سمالی مار اس پدا اس پا بچو
دا سټي ریډي ماري استما قابو کړی دی بچي کدا جنه قابو کړا نستا پیندسو زما زر منظور دا درالا انا تیرا مبارک جانا تیرا اداسی ستا خولی خولی سترگین سرگی زما اوباسی شرم شرم اوگا دلتا تعلیم لرازی کاشی کیلا آئے دزل سرا سپرلے بسیوی چی گولو ننوی مین بسیوی چی غمو ننوی هر کلندر ته سکندر د مچ وزر ښکاری نادانه ته د لیونو هوښیاري څه پیژنې ڈیوٹی ختم شوا دے اس ملتا پریلا رو باسا 500 روپے بچو رو باسا پریدا مرا والے مخورو پیسے انتے اخلے واللہ پا باللہ کہ یہاں نیز ہوتا پریدا مرا رو باسا رادا مزا پرا یہ کینچن کی چیری بھی نہیں ہوتا تاسو پیسو پردے جنگ نیم اختری پیسے ہم لارے او مزے ہم لارے Thank you.
السلام علیکم ڈیڈی یا ساتا غزالے دا تعلیم دا مطلب خونه دے چی تا پختون پا کور کے دی جی نکے پتلو نا چی سوری ڈیڈی لکم شم نو پس بلکل خیال میں نو وردہ دا دشمن دارا خلق را پا بی خالی دا خود کشای نا کم نوی وی خواستا وی خوا دل آرشا اچھا میں پتا لگا سوری ڈیڈی سوری دادی یو من کی چنج کو یو من کی چارشتیا ویلی چې د خیبر په دنګ غرونو کې زمری وسیږي پکې د سر نه چې وی تیر هغه ظلمی وسیږي تاسو کې خو نه کنه شو دګانو د نانې زو با چې روغه کولا موږ نه خو به پښتنه کړې وای کنه حالات داسې پیښ شو آشنا چیز پر روغ کولا مجبور شو حالاتو نا مجبور شوی او کو یری دی تا نرز وی جڑا پا زانگو که معلومی گی تور دلا او بیا تاس دوارو تا خب پتا دا چیز سوکم پتا دا را تا پتا دا اینا نی سو زکم ماس خل کٹوات شو چرتا پا خوب که خونه ره دی ها کماندانا خوب که خوب بزدلان یریگی بزدلان ای یاد ساتا چه پا کم روز روخانه ویری دو کنا نو پخپل و لاسونو بولا دا سر خور کم سر سر خوره او کدر ماستان پارا دیر کارو نکلی دی نانه زو او نن نپس ما پورا شن سر روپه هر میاشت قماندان پا نام غیرت پرا دیگی گنینو خود رکا کماندانا کماندانا تیاری دوستی اقوالی نو دا سرم دلبانی قربان شا او کپا بدماشی اقوالی نو قسم پا خودی چی او تنیزم در نکم روخانی آن کماندانا خود رکای سچر دلبانی شای پاگلان شیئی اچھا رشتیا ویلی دی کہ ہر سو پا لرطوب کے و یاری دوستی و پا دلطوب کے مطلب مدائی کہ پا یاری دوستی کی بدیو بل خبر برداشت کوئی افنش کماندانا خدا پتا سچل شوئے دے ما تو خو نصیر تونہ کے او نند گیس سر سختے دے لیونے شوئے لیونے کی گو بنا دے شودا نند دیر زیادے کرے دے یار وہ خیر دے یار کماندان زمون ملما دے رازائی رازائی دے نہ جاپانیا کے نہ توابیا پا لس روپائی مر کے اختر خشتے دو سال دم خمنو نا قربان شم دسرو شند دو جامن نا قربان شم مصر دے د تصویر زان تهران کړو زد داسې تصویرونو نه قربان شم شپادم است شپادا سرخستا رنگی نشپادا دزوانه نشا خرادا دویسان شیری نشپادا کل شپادم است شپادا سرخستا رنگی نشپادا شرما ستوري هم در نهاية اكري
په پلي د لاسونو به اخره زکه خو تاسو لراغلی یو چې دا بل چا د وس کار نه دی ګوره په فرخه باندې منګی نه ډکیږي پوه شوې که نه جیبونو له باوا ورکوي جیبونو له د پیسو پروا بالکل مه کوئ په قبضه اخیستل ګران دي ځکه چې سړي زورور دي حاجي صاحب زورور خو صرف الله تعالی دی انسان به صحیح او دا غد ور ور تیا بسی شیر باسانا ده یو کرول روپو سود زیانده نو بیا نیمه ستاسو او نیمه زما هم تا منظوره ده شیر باسانا شیر بازا بدماشی سجل دے خیر خودے بلر و زختر دے نمی پکور کی چٹاکے اولشتا او نمی نبچو جامیشتا دبری تونو نا خودی وینی ساچی او بچی دیوم نار دی او تلا جوندے گرزی در خبیش بچیا دا واخلا ماشین او لار شا او گت تس سامه او گورا او یو شل دسه اولا او اخپل بچی دی خوشا لکا او بیامات دان دورا سوا یز پوشا او زما کار پوشا نا بوله زده و زیده بی بی جی دام لخا کورا نیوا خودش گفتی بی بی نصیبو بس بس ماسی بس زپویشم ما تا پتاوا من نه انکار سما په امیدونو خورې واړولي
انکار په اقرار کې بدلول زما کار دی مورې صرف کور راته وخایا ډېره لا وخایا ورته کور چې کار دله وګوري لا په زور کلی نه کېږي په زور هر څه کېږي ولې نه کېږي په زور صرف مړی کېږي لالا مړی رشتې پې نه کېږي او بیا د بدماشانو خویندو لوڼه ټول عمر هم دغسې په کور دننه زړې شي او څوک یې تپوس نه کوي دا څه وایې مورالا زه ټیک وایم د چا دماغ نه دي خراب چې په داسې خاندان کې د رشته وکړي چې خپل خپلوان هم ترې نفرت کوي مورالا درته کوي لېونې شوی څوک چې په ماشوم باندې لاس اوچتې دا وګوره لالا زمونږ ترور بیبي د دې څه ګناه وه څه جرم کړی و دې چې ټوله ځواني په دې دې کور کې دننه خوري دی که دام لالا دام ستاسو په تیلو کې سوځي خو نن زه خپله ماشوم او نیازبینه خور د دې کور په جهالت نه شم قربانولی هغه زه د ځان سره بوزما راځه شګفتې راځه ودرېږه خیبر خان په بچه کې د بغاوت اعلان نخو ځمکه وخوځېده خو نه آسمان را پرېوتلو بیا هم تا د دومره لوی فیصلې کولو جرات وکړو دا جرات ماله علم را کړی دی خان بابا شټ اپ آی ایم مور ایجوکیټډ دین یو دینو زما د علم ډیګرو ته د ظالمې معاشرې د ظلم داسې اور ولګولو چې زه یې د قلم په ځای پرکلاشن کوف چتولو باندې مجبور کړم ڈو یو انڈرسٹینڈ یو ڈونٹ نو اینی تھنگ مائی سن که څوک مري او څوک رغېږي ستا پسې که څوک بې اوره سوځېږي ستا پسې که څوک مري او که رغېږي آی ڈیم کیئر مائی سن ودرېږه خان بابا خان بابا کچری ته پخپله پختو باندې ټیم ولاړې نو زم ستار دی پختو خلاف بغاوت کوم لالا چل لے موری یو خود کافر مار کر چې دې تر نن وځو تا پستر کو کیو خوي چل ته خوشاله مون لی دے شیر بس خانه ته مور خوشالي خو اولاد وی او چې اولاد خپه وی نو مور به څنګه خوشاله شي تون وی پدې کور کې بیا داسې کم شرک را پرې وته ته شو ګپتی ته رښتې خبره بیا را نشو شیر باز خانه بیا را نشو دیر چخی موان شیر بازا ما از تا دا خور در شتین زکا این کارو کو چه زیو شریف سره ما و زدان غان ما چه زما راتلون که نسل که ده بدماشان پیدا شد وکیل صاحب دا انکار ستا مرگ هم جوړی دی شي نو بیا ګورې څه ته تس کوه څه به دا وګڼم چې یو بدماش رور خپله خور په زور زما زوی له ورکوي نه وکیل صاحب نه دا خبره نه ده خو صرف دومره راته ووایا چې ستا د قانون په کم کتاب کې دا لیکلی دي چې یو بدماش خور
ده یو وکیل انگور نشی جوڑی ده ده شرافت پا کتاب کی ده شرافت ته قدارا پا کولا و وگونو بانده واورا ده دما خور ده وادس پر جوڑه نشی چوله رت برا نهوم ده پل جوی پا سر بانده ده وادس سیرا هیچ چلی بیننی هیچ چلی داد خونکل داجی غلیشا تا بدماشان در دیر خبی جنم تو یو رور سزا خور لورکول دیر زیادی دی داجی دیر زیادی دی سلام کم خان بابا خان بابا او خیارانو رشتیا ویلی دی لاس چه مات چی نو غاڑی لزی ولی سماشان شوکت رو دب و دب دبا ختم شو سکینی نا خان بابا نا بلکل نا خو وقت بدل شو زمانه بدل شو خان بابا خانو دا دی مطلب خدا دا چه دا خیبر خان خلاف پا بغاوت که تو هم شامل ہے نا خان بابا نا خودے دینے کی ماں تا پتا دا چی زما پلار سوک دے زما پا وجہ دے زما دا پلار سر ٹچی ہیچرے نا خان بابا دین مخ کے دبالا خودے مرگ راولی خان بابا مرگ راولی مرگ راولی خان بابا تو جن کی پڑھن بھی زلستانہ سا غختو لرا غلیم کچھ انکار راتو نکی زما پا جولے کی زما در ویریر ورنو خوش آلے باچوا خان بابا خوش آلے باچوا خان بابا ختمے کا دا دشمنے اترب گنے ختمے کا وصلہ دا انسان محافظہ نا دشمنے وی قادر خانہ دا کلاشنکوف نوتی گولے دشمنی ختمائی نا دا خو نوی دشمنی پیدا کئی دشمنی پختون شان دے او بیا دشمنی پالل دا نرانو کار دے نا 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 قادر خان نا او دا کار نا دا انسان خواخ دے او نا دا اللہ تعالی تے حاضر ہو گنا او جواب را کا قادر خانہ چتا سو پدی دشمنے کے سو گٹل او سمو بیل س گٹا او سبہلا جوڑ تلا سچے نو لاسو نہ خوب دے ضرور سوزی خان خصتا اور مرکول لرا گلین خدے دا پارا دا دشمنے دا اور مر کے یاد ساتا قادر خانہ بہادر آغا سڑے دے سوک چی خپل دشمن معاف کی دا آغا اللہ دا فرمان دے دا چاچی من کلمہ وی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین احویکم جزاک اللہ جزاک اللہ زما درنو پختنو رونو اللہ تعالی فرمائی چی ٹول مسلمانان خپلو کی رونا رونا دی اتاسو لا پکار دی چی دور رونو پا میانس کی رازی نامہ ہو کئی و یو بل پسر دا مینه لاس که دی زمونگ دا پارا دا دیر دا خوشاله خبره دا چه دا جرگه دا مشرانو پا کوششونو پا مرستا بانده دا دو دشمنانو ترمینزا دشمنی پا دوسته که بدل شوا پا دی روغه که دا جرگه مشرانو دا فیصله کرده دا چه دا خیبرخان کورنه
او دا قادر خان کورنۍ با په خپلو کې له قدرونو غوندې ژوند تېری. یاد ساتئ، د جرګې د فیصلې نه پس کومې یوې پارټۍ هم چې ډز وکړو نو هغوی به جرګې ته 15,000,000 روپۍ تاوان ورکوي. اوس دې خیبر خان، قادر خان او د هغوی کشران دې راپاسي او یو بل له دې غاړه ورکړي چې د زړونو نه د دښمنۍ د خیرې لرې شي. اما نور خپل پټکی ستا په لپټه باندې قربان کړو. ولې چې پټکی په هغه سر باندې خوند کوي کوم چې د فخر نه اوچت وي. د شرم نه ټیټ نه وي لورې. دا ته څه وی خان بابا؟ لورې ستارنه پړومبي ځل هغه څه وغوښتل چې زما د غیرت ټولې خزانې دې خالي کړې. چلې چلې د شملې نه لوګی شم خان بابا. دا بچې دا سره راجنې څوک وا کله ټیک دو غنټې مخکي. او ها ها ادمه کلاس ولو دا مزالا دا ته پته نه راجنې څوک دا. او ما ته پته چې هغه څوک دا. او دا غنه باوجود ته بیا هم دا غې سره ملاويږي ځکه چه غزه ما جون ده. مرادا با کولا و گوگونوی واورا بیا می آقا جینه سر اولی ده نو تک شل دزه با دیو لما شل دزه. مراد خان نه خود شیرباز خان بدماشی منی او نه ده خیبر خان بادشایی. آخو پریدا یاره د خان بابا په شان کې ګستاخی وکړه نو دا جبه بدن پرې کما. شیر بابا
د مراد خو زمون خو خدا لارشا بهر قیمت چوی هر څنګه چوی د مراد د پارا غزالو غواړه ولی چې دا د خان خیبر خان دلور خواهشته لارشا شیربازا تا اولاد پسر سیرلی دل دا هری مور ارمان وی او زما دا ارمان با تو پورا کی تو